De punto oro, mira, que ves, se te va a no te este video como Marci de Nama na loja estás dar ver ya video cara video das bas porque no está todo پس سر رسی فول آقا دخواه ماشالله باش از اینجا بل تونی زرات تانشت دا کتر نم ایو زی خوگور دا خودم رتیم دا پرون محمد خان ته چې ستړي مونږ نه وکړه کنه سبا ته چې کته چې اثر لاړې کزه لاړنګ پیدا به وخت راسي وای شي ښه دغه سې دې او کنه ما ته دا ریکارډ ده چې ویری دې ستړي وکړي الله پاک دې په بلې ورځې هغه هغه کوي پکار راولي ما ته رحمت ګوره نه سم راوځي ما چې کوي پوره پریواتې شي او کتای نه ډېر سرګاندو کنه په هوري سر نه مې صحیح کو ها تنه تصویر بلو کو اجو دا هوس اوریا کدا